دا شیشه ما ته کړی ده کنه دا دینه بم څو تختې ده لېم یاره څه خبر شیشه خو ما ته ده اول دې باید د پښتنه وشي زه باید دا ټول دې کسان بدل کړم یو هم نه کړی ده والکا دی خو راشه دی خو راشه وای کومندانسه کومندانسه دې ستاسو سره وخل دا هغه د شلکلن مجرم پوچیشي وته دا شلکاله کې چې پیوته هغه د پیوان سره هغه له خځو جامه کې ولېګ او چادرې او دور هغه د ستره پولیسانو نه وته نه نو څنګه شلکاله کې پیوته دي یارا وای مزه ماما او تاسو نه تختی څنګه تختی دلې لاله فوال د خځو راغلي ولې لیدرته هغه چې وای چې هغه چې لاړه ټکری کې لاړه له ور سره سیغنه ساده راځي او دته کالی مور کړو چادرې مور کړو بس وته موږ به تر خځو هو اغه خزم نو ودام او دواله نو ول چې خدای پاکه ته ګوره دا وګوره زبای ما راغلم دې ته پرم چې تاسو ټول بدل کما پوش پرانانو تاسو نه روح بندي وځي او تاسو پام نکیه نو مونږ څه خبر خو خزه جامه کې مونږ څه ویل دا خزه نو چې ور سره لول خو خزه نو ته هغه کې دا شیشه باندې کوم نفر وته دې تحديد لري دا ما پکې دې څه کار وکا چلار شاه دغه عجب ګل ته وای چې आवाज کوو ته چرش واجب ګلا ورشه ورپسې وی ته پرې کومانداسه ته پرې کومانداسه ته پرې نو ګوره دا چې شته راوړې ولې دی خو ته وګوره څو ودرې څو ودرې دا غلې دی خو ته ودرې کومانداسه دا دا چاوالي دا راغه ګل درا ګردام لکه چې نه وې کومانداسه کومانداسه په خپلو د سترګو باندې مې ولیدلو چې څو پوره یې نه باندې ته ورکوله باندې باندې خرڅوله خرڅوله خو خی کا دغه دې دا کوم څه یار ته لکه بچیش بالکل نه بلد یې کنه نه پوي د دې شي نه دا څه قرار راتی دي څه شي قرار راتی دي وورو را بنديانو ته څنګه ته خرولې ګولې ورته ورکړې ټابلیټ کا دې کته بلاله هلکه دې چل دې کنه سړی نه وې دې نه وې دې خیر دې خیر دې قرار داد باندې وکړه د سکار وخت شخه دا زمونږ قرار داد دی دلته څنګه قرار داد اوس مې ته دې باندې ته تو چار سو ورنه کې کنه هغه بالکل لیونه کې کنه ونه کې عمل دې کنه څنګه وکي عمل پری دی عمل پری دی زندان خو بند دی وای که زندان خو سه تا مننه ده کنه چالت دغه شی علاج وشي کنه اوس دا مرته ورنه کې ګولې مرلا ورنه کې نو دا به بیچاره څه کوي وره غلطه به نه کوي واړه واړه بچی دي بیچاره لوي نو حکومتدار صاحب نو دی کور او دی زندان خو باید پر کی نو زندان کې باید دی ارتشی نه منشي باید لکه د جې سړی نه سي نو د څه خونه چې تاسو په زندان کې چې دا شې او درځي نو بیا خو قرار به بیغمه پروت نو د نو بیا خو پیسې نه ورکو پیسې ما غنه پر ورته یا نو موږ دا بزنس دی راځو موږ قرار داتی دي دا او پیسې نه تاسو سړی بدل کدا دا بدل دا برېتون می کی دا تقریبا د شل کال اوسو یو لاسکاله کیږي چې دامن ته بس روره ګله قرارداد دي زمونږه خپنه شيخه خپنه شي قرارداد تاسو کال نه وکوخه میاشت 10000 روپیه راکې ته صاحب ته ورې داسې کار کوي ته خو خبرې ته وات کې راکنه چې د سره قرارداد ولیکم دا رخصت کو بیا ته تاسو یو ګوره روره د نن تاریخ نه اخواته 10000 افغانۍ مونږه نه اخلو درنه سلوی 1000 روپیه براکې زکه چې زګورما دغه ماته خو اطلاعات راځي کنه ته ډیر فروشات ډیر لري په داخله زندان کې زندان ما بس کې دا فروشات ډیر لري مې به زه کار وکم زبردست کار وکم چې دا هغه پڼې چې کومه ده دینه به له کمبوتو کومالو څنګه کم هغه خپل کار دی ورور هغه خپل کار دی د ګاګ سره خپل کار دی کنه د بنجالو سره هغه زمون کار نه دی پوښتنه وکړه قرارداد باندې وکړو زه دا ټول کارونه چې دي دا چکوما ورور چې دلته باید سم منظم پلان باندې مشکل راشي منګلم تاوان دی چې هغه منګل راځي او به منګل دلته راوړو دل تیرا نبا صبح په طریقو مانی او تو ویل زره مې درته جی کړی مګ مجبور مکاله پوجی دینه لګ لګ کم کو پنی هغه دی وای ما گاګ سره خپل کار دی ور ور هغه خبرې پرې ده ته دا باندې څنګه وته دی دی جنا څنګه چل شو دا شرکا لقیت وی وته غټ مجرم هو دا خود څه کار زه ګرځم او ته دې دې چې هر بارک مانی ګرځم ګورم دل تیرا لای وخصا ها په چادرې کې هغه خپل چادرې او ځان سره سکالی مالی ځانې راوړي واغې غل ورکړ خپل تربوزه کو لاړل مونږ ول سره ام داخل خځې به د خځې به نو خبرو ځان سره خپل خاوند استلېو استلېو دا خې کړي خې کړي خې کړي بیچاره واړه واړه بچي دا چې باید مونږ وګورو تلاشې نه وکړو د دوه بندیانو خیال وساتو نو زه څنګه ته ونه وایم
ولی ته بندیانو باندې خیال ساتل پکار دی. تاسو بندیانو ته چې دی چرسونه راوړی او په سیره تیر شه ټابلیټ کا خو ته راوړی. تاسو کارونه خو پکار نه دی. نو تاسو د دا دا غتار غتار نه یو. تاسو څنګه کومه ځان ته راوړی؟ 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 تاسو څنګه کومه ځان دې جنا دا دغه راوړل لسره تا چې دا دې جنا یا دې جنا شو کوم ا ته مګو ته ما مخ کې چې نه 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 کومه ځه واړو واړو بچی مې دي واړو واړو بچی شړم ما چې څه کوي هغه کوي خو د څه چل دې خو ما وی کنه چې دغه غلې شو غلې شو ما ویلو ما ویلو ما ویلو دا خبره دې شروع کړې ده ما وی خبره باندې کوئی کدا دلته زور ته وایم ګرځي دا دې دې سړې ده خبره نه پوهه زه زه نو ته زه قرارداد ولیکه غریب سړی دی مال ذکر کوي بس وینې شړی نه شړا مزه راشه لگا اے اے سشمی خپکیګه راشه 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 خپکیګه ما خپکیګه راشه یو غاړه ورکه دلا خپکیګه غاړه ورکه زه چې کله راتله بکنه بخله رامه دی وخا غاړه ورکه هیڅ خبر نشته نه زه غاړه زه چې یې مې خبر نشته زه زه لا خیره دا غاړه دا ته راتله تا دا خیر سره باندې خسته ساتم راو زه لا زه تو ورځه الله دې مرشه مشران داسی شی یا اللہ دسی مشران تبا و با کی بربادی کی شی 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 زمونگ دا وطن جوڑ شی زمونگ پو وطن میں نرحم ہو کی خدا پاکا دا غداران دا دا پیسو سپی ورک کی خدا پاکا